ګرانو هیوادوالو، معززو وطندارانو، زما نیکې هیلې او سلامونه ومنئ. نن غواړم تاسو ته په مهم موضوع معلومات وړاندې کړم. هغه د امریکې کلتور دی. مخکې له دې چې امریکې په کلتور باندې تاسو سره خبرې وکړم او په جزئیاتو په دې اړه مخته ولاړ سو، غواړم ځان مختصر ډول تاسو ته معرفي کړم. زما نوم ډاکټر فیروز بشري دی او ما د ادبیاتو پوهنځي کې د انګلیسي ژبې برخه کې درس ویلی په کابل کې، او بیا مې ماستري په سیاسي علومو کې کړې ده او دکتورا مې په مدیریتي معلوماتو کې پای ته رسولې ده. زه 20 کاله تجربه لرم په مطبوعاتو کې، سیاسي مسایلو کې، مدیریتي مسایلو کې او د ستراتیژیکو اړیکو برخه کې. امریکې په سفارت کې 12 کاله د سفیر مشاور ومه او بیا حکومت ته راغلمه، حکومت ویاند ومه، د ریاست جمهوریت کې د مطبوعاتو او اطلاعاتو رئیس ومه او زما اکثره کارونه سیاسي، کلتوري او ټولنیز کارونه وه. همدارنګه د پولیسو استاد پاتې سوی یم. د جنرالانو په سطحه مو پولیسو ته درس ورکړی دی په انګلیسي برخه کې، په مدیریت برخه کې او نورو مهمو اړینو مسایلو کې. غوښتل مې مختصر ځان تاسو ته در معرفي کړم او اوس غواړم چې په اصلي موضوع چې د امریکې کلتور دی تاسو ته خبرې وکړم. ګران هیوادوالو، خصوصا دا ویډیو د هغو لپاره ثبت شوې ده چې په دې وروستیو میاشتو کې یا د اګست له 15 را په دې خوا امریکې ته مهاجر شوي دي، دلته ژوند کوي، تحصیل او تعلیم کوي او کار کوي. تاسو ته ښه معلومه ده هر هیواد او هر ملت ځان ته ځانګړی کلتور او ځانګړي قوانین لري چې د هغه په چوکاټ کې باید خپل ژوند د هغه هیواد وګړي او یا هر څوک د په هغه وخت کې ژوند کې مخته یوسي. موږ تاسې هم چې نوي د هیواد ته راغلي یو، موږ ته اړینه ده، په کار ده تر هغو د امریکې له کلتور سره ځان بلد کړو. دوی څنګه ژوند کوي، د دوی کلتور څه دی، تر هغو په خپل ژوند کې، په کار کې او په تحصیل او تعلیم کې له ستونزو سره مخ نسو او دا ستونزې سبب چې زموږ په کار کې خنډ رامنځته کړي. نو که چیرې د امریکې فرهنګ ځان بلد کړو او پوه سو چې دوی څنګه ژوند کوي، څنګه خوراک کوي، څنګه په کار کې دوی یو بل سره اړیکې ساتي او نور مهم مسایل، قوانین څنګه دي، بیا کولی سو په ټولنه کې ومنل سو، د کار په محیط کې آرامه اوسو، ښه تحصیل او تعلیم وکړو، ملګري ځان ته پیدا کړو، په ټولنه کې د احترام وړ اوسو. نو خوشبختانه امریکا داسې یو هیواد دی چې د مهاجرینو هیواد دی. له هر فرهنګ نه، له هر مذهب نه دلته خلک راغلي دي، استوګن شوي دي، ژوند یې پیل کړی دی. نو موږ تاسې هم له یو فرهنګ سره بلدتیا لرو، د یو فرهنګ او غني فرهنګ او ډېر باعزته فرهنګ خاوندان یو، دلته راغلي یو، امریکا کې اوس ژوند کوو. زما دا ویډیو چې زه تاسو ته ثبتومه، نن یوه مقدمه د امریکې په فرهنګ باندې غواړم مقدمه ورکړم. بل د دې مقدمې نه غواړم مشخصا په هر مورد تاسو سره خبرې وکړم. صحت مهم مورد دی چې امریکې کې تاسو پرې پوه سئ، نظافت او پاکي په امریکې کې مهمه ده، تاسو پرې پوه سئ، د قانون حاکمیت او نور مهم مسایل، اړین مسایل چې د مهاجرت مسایل دي. تاسو ته ویډیوګانې جوړوم او د یوټیوب له خوا یې تاسو سره نشروم. هیله مې ده دا ویډیوګانې تاسو وګورئ، په ټولنه کې د ژوند سهولت تاسو ته مساعدوي. کله چې دا ویډیو ګورئ، هیله مو له ټولو دا ده چې له کورنۍ سره یو ځای وګورئ، که چیرې ممکن وي پلار له کوچنیانو سره کښېني، مېرمنه یې اوسي، ټول دا ویډیو وګورئ، تر هغو په تفاوتونو بحث وکړئ چې زموږ په کلتور کې کوم مسایل وه، دلته نشته، دلته کوم مسایل دي چې نوي دي موږ تاسو ته او باید زده یې کړو. تاسو ته ښه معلومه ده هر کلتور مثبت او منفي اړخونه لري او هیله مو دا ده چې زموږ د هیواد هغه غني کلتور چې تاسو سره دی هغه وساتئ، مثبت اړخ یې وساتئ او دلته د امریکې په کلتور هم ځان بلد کړئ، تر هغو په کار کې او په ژوند کې تاسو سره ستونزې پیدا نه سي. دا هم غواړم ووایم چې بعضې ستاسې په هغه په دې مسایلو بلد یاست، مخکې مو امریکا سره کار کړی دی، دلته راغلي تحصیل مو کړی دی یا مو مطالعه کړې ده،
په بعضو اکثره مسایلو پوهېږي، ولې بعضې مسایل دي چې نوي دي، ولې بعضې مسایل یو تعداد زموږ تاسې وطنداران چې دلته راغلي دي د امریکې له فرهنګ سره نابلده دي، ما لیدلي چې بعضې ستونزې ور پیدا سوي دي. نو هیله مې دا ده چې دا یو ځل نه څو ځلې دا ویډیو وګورئ او یو بل سره بحث پرې وکړئ، تر هغو د دې ویډیو سره له امریکې له کلتور سره آشنا سئ او تاسې دلته یو ښه ژوند ولرئ. اوله مهمه اړینه موضوع چې په امریکې کې تاسې ته غواړم پرې خبرې وکړم د کورنۍ یا د فامیل مسله ده. فامیل په امریکې کې ډېر مهم دی. امریکایان په خپل کورنۍ په خپل فامیل باندې ډېر پانګونه کوي، پر ده سرمایه ګذاري کوي، خپل پیسې مصرفوي تر هغو وکولی سي یو ښه کورنۍ ولري. کله چې کورنۍ باندې خبره کوم، اول مسله د اولادونو رامنځته کیږي. امریکایان خپل اولادو باندې ډېر مصرف کوي، د دوی صحت ته ډېره توجه کوي، د دوی رواني صحت ته ډېره توجه کوي او د دوی تعلیم او تحصیل ته کوشش کوي تر هغو یو سالم اولاد ټولنې ته وړاندې کړي، تر هغو ټولنه هم د اقتصادي اړخه هم ټولنیز اړخه وده وکړي او رشد وکړي. نو امریکایان په دې مسله ډېر کار کوي. دوم مسله چې دوه مسایل مهم دي په دې کې تاسې باید پوه سئ. یو، په امریکې کې انفرادي ژوند ډېر اصل دی، هر څوک غواړي ځان ته ژوند وکړي. بل دا چې په امریکې کې استقلال او خپلواکي خوښوي. هر څوک غواړي چې مستقله ژوند وکړي، خپلواکي ولري او ځان ته ژوند وکړي. دا ځانځاني په امریکې کې ډېره عامه ده، برعکس زموږ د هېواد. زموږ هېواد کې زموږ کورنۍ غټې دي، د پلار، مور، خور او د کور نورو غړو سره ژوند کوو. هره کورنۍ 20-30 نفره هم شته. ولې دلته امریکې کې حتی کله چې اولاد 18 کلنۍ ته ورسېږي د خپل مور و پلار نه جلا کېږي، جلا ژوند کوي. دا هم یو مهمه مسله ده چې کورنۍ په اړه تاسې باید پوه سئ، چې بیا په نورو ویډیوګانو کې په جزئیاتو خبرې کوو. یو شی چې ډېر مهم دی په امریکې کې دا دی چې امریکایان خپل ماشومان یوازې نه پرېږدي، نه د کور مخ ته پرېږدي، یوازې نه په پارک کې یوازې پرېږدي. همیشه ماشومان یې باید د سترګو لاندې اوسي. او دلیل بیا په نورو ویډیوګانو کې تاسو ته وایم چې ولې امریکایان خپل ماشومان له ځانه لرې نه پرېږدي او د خپل نظارت لاندې ساتي، او همیشه یې باید پلار یا مور یا دواړه ورسره وي، که چیرې حتی هغه ته هم ځي، پارک ته هم ځي. تاسې به دا شی لیدلی. بله مهمه برخه د امریکې په کلتور کې دا ده چې نظافت او پاکي ده. تاسو ته ښه معلومه ده چې زموږ په مبارک دین اسلام کې هم پاکي او نظافت ته ډېره توجه سوې ده. نظافت د ایمان یوه برخه ده. زموږ په کلتور کې هم نظافت مهم دی، ولې په بعضو مسایلو ته مو لاسرسی نه درلود، خصوصا په هېواد کې مو هغه کسان چې له ښارونو لرې پراته وو، امکانات یې کم وو، نو په دې خاطر نظافت ته په هغه شکل چې لازمه وه هغوی لاسرسی هغه مسایلو ته نه درلود. دلته امریکې کې سهولتونه ډېر دي، نو دوی هم خپل فرهنګ برخه د نظافت ګرځولې ده. نظافت ته ډېره توجه کوي. امریکایان هفتې څو ځله، 4 ځله، حتی 5 ځله ځان او سر پرېوي، سر په شامپو پرېوي. مخصوصه شامپوګانې دي او بعد له شامپو نه دوی یو شی د کاندیشنر په نامه دی، هغه ووهي تر هغو ویښتان یې نرم سي او غوړو ته ضرورت پیدا نه کړي. بله مهمه مسله دا ده چې هغوی ځان په صابون پرېوي، لکه موږ تاسې د هفتې 3-4 ورځې. او اکثر امریکایان هره ورځ شاور اخلي، یعنې ځان پرېوي. نو دوی ته نظافت ډېر مهمه دی. هغه ځای کې چې ژوند کوي خپل د خوب اتاق ډېر پاک ساتي، هلته چې ډوډۍ خوري د ډوډۍ اتاق پاک ساتي، اشپزخانه پاکه ساتي تر هغو چې مریضان نه سي او نور مسایل. نو نظافت په امریکې کې ډېر مهم دی، دته باید ډېر جدي پام وسي. که څوک غواړي په ټولنې کې ومنل سي، همکار یې ځینې بد ونیسي، ورسره په صنف کې ښه برخورد وسي، نو نظافت ته باید ډېر توجه وکړي. کالي باید پاک وساتي، باید کالي مو پاک اوسي، هر وخت یې ومینځو، بدن مو بوی ونه کړي، کالي مو بوی ونه کړي او نور مسایل. امریکې کې یو شی چې زموږ له کلتور سره متفاوته دی. زموږ په هېواد کې یو تعداد خلک په ښارونو کې ولې په اطرافو کې اکثرا سر په غوړیو غوړي او مختلفو غوړیو نه کار اخلو. په بعضو مسایلو وختونو کې تاسو لیدلي چې زیړ غوړي د غوا غوړي دي، له هغوی نه هم استفاده کوو چې یو رقم خاص بوی لري. امریکې کې که چیرې چا سر غوړ کړی وي، امریکایان داسې فکر کوي ستاسې سر خیرن دی، تاسې سر نه دی مینځلی، نو په یو بل رقم تاسې ته ګوري. یعنې تاسې شاید څو ورځې او څو هفتې، اونۍ سر نه یې مینځلی، شاور مو نه یې اخیستی. نو ښه به دا وي چې له نورو شیانو نه چې
موږ هم پاک وساتي، هم ویښتان مو نرم وساتي استفاده وکړو. یو له هغو نه بعد له شامپو نه کاندیشنر وهل دي چې هغه زموږ ستاسې سر پاک ساتي. بله مهمه موضوع حاکمیت د قانون دی په امریکې کې. امریکې کې د قانون حاکمیت ډیر مهم دی او ډیر جدي دی. دوی ټول د قانون حاکمیت ته احترام لري. قانون حاکمیت یعنی څه؟ په ډېر اسانه الفاظو به تاسو ته وایم. یعنی د قانون یو شانه تطبیق په ټولو وګړو، که خان دی، که غریب دی، که چارواکی دی او که چارواکی نه دی، ټول یو رقم د قانون مطابق هغوی سره برخورد کیږي. قانون په ټول یو رقم تطبیقیږي، برعکس د نورو ځایونو یا زموږ په هېواد کې قانون دلته په ټولو تطبیقیږي، نو دې ته ډېر توجه وکړئ. بله مهمه برخه د حاکمیت د قانون په اړه دا ده چې هیڅکله کوشش ونه کوئ پولیسو ته، قاضي ته او یا نورو حکومتي چارواکو ته تاسې رشوت ورکړئ. دا جرم دی او تاسې زندان ته پدې ځئ او شاید هم ډېره سخته جریمه در باندې راسي. امریکې کې د قانون د تطبیق نهادونه ډېر جدي دي او د مسایلو کې ډېر قوي هم دي او ډېر قوي دي د قانون د تنفیذ نهادونه لري. نو دته مو خاصه توجه غواړم. بله کلتوري مسله او اجتماعي مسله په امریکې کې ده. امریکایان ډېر خلاص خبرې کوي، پسکنده خبرې کوي. شی چې په زړه کې دي هغه یې په خوله کې دي، په ژبه کې دي. هر شی چې په زړه کې وایي، په زړه کې دي، هغه په خوله راولي او تاسو ته یې وایي. د هر شي په باره کې خبرې کوي. حتی تاسې به امریکایان لیدلي چې د خپل کورنۍ په اړه خبرې وکړي، د خپل ښځې په باره کې. اول ځل د تاسو سره ملاقات کوي، اول ځل تاسو سره ویني، در سره خاندي، لاس درکوي، په خوله کې مسکا ده او مستقیما خپل کورنۍ په باره کې درته وایي. تاسو نه د کورنۍ په باره کې پوښتنه کوي، خپلې ښځې په باره کې وایي، څنګه یې واده کړی. د ټول هغه مسایل دي چې امریکایان وایي. کله کله نور مسایل چې په زړه کې حتی شاید ته خفه سې ولې هغه یې درته وایي. امریکایی په زړه کې شی نه ساتي او مستقیما خبرې. زموږ تاسې په کلتور کې مستقیما خبرې نشته. اکثره موارد زړه کې ساتو یا غیر مستقیم حاشیه روي کوو. ولې دوی مستقیما درته وایي ولو که چیرې ته خفه هم سې یا زرده هم سې. دا ډېره مهمه مسله ده په امریکې کې. امریکې کې امریکایان په کورونو کې ډوډۍ نه پخوي. امریکایان اکثرا بیرون ځي ډوډۍ خوري، حتی ټول بیرون ډوډۍ خوري. په همدې خاطر رستورانتونه په امریکې کې خورا زیات دي او هر چیرې هر رقم رستورانت شته او حتی د افغانانو رستورانت هم شته. نو دوی بیرون ډوډۍ خوري، ډېر ډوډۍ خوري امریکایان. په دې خاطر تاسو به متوجه سوي یاستئ حتی ویلی چې ډېر چاق دي نسبت به نورو هیوادونو ته. نو دا په دې معنی چې دوی ډېره بیرون ډوډۍ خوري او بیرون ډوډۍ غیر صحي ده. غیر صحي په دې معنی چې پاکه نه ده، یعنی ډېر هغه مواد لري چې انسان چاغوي، د انسان وزن زیاتوي. نو دا شی په امریکې کې شته. دوی خوند ورکوي چې د نوشابه کولا دغه وچښي. د دوی ګیلاسونه ډېر غټ غټ دي، یخ پکښې اچي، ډېر یخ خوري. حتی په ژمي کې دوی یخ خوري. او دا دوم ځل چې کله چې هوټل ته دوی ځي نو یوه کولا ځان ته اخلي. بیا چې دا د دوی فرهنګ دی یا کلتور دی، بیا دوم ځل دوی مفته د ګیلاس غټ ګیلاس مفت ډکولی سي. دوی ورته ریفل وایي. نو دا هم ډېر عام دی په امریکې کې. بله مهمه مسله چې تاسو سره غواړم په خبرې وکړم ترانسپورت دی، عامه ترانسپورت په امریکې کې. په ساده ژبه یې که ووایم ملي بس او نور موټر چې موږ ستاسې په هېواد کې وه چې موږ له یوه ځای نه بل ځای ته وړلو، دا په امریکې کې ډېر خراب دي او ډېر ښه کار نه ورکوي. دا په دې خاطر امریکایان ټول موټر لري. دوی خوند ورکوي چې مستقله اوسي، استقلالیت ولري او ځان ته خپل کور ولري، خپله وظیفه ولري، خپل موټر ولري. دوی هر چیرې چې ځي په موټر کې ځي، که کار ته ځي، که تفریح ته ځي او که رستورانت ته ځي، تحصیل ته ځي، نو ټول موټر لري او هر څوک چې له کوره بیرون راوځي هغه موټر لري. نو عامه ترانسپورت ته ضرورت ډېر کم پیدا کېږي. په همدې خاطر په امریکې کې عامه ترانسپورت ډېر خراب دی او ډېر نه دی. نو بنان که چیرې تاسې غواړئ له یوه ځای نه بل ځای ته ولاړ شئ نو ضرور ده تاسې یو موټر ولرئ. بله مهمه مسله د کار ده. موږ تاسې دلته راغلي یو، دلته باید کار وکړو، پیسې وګټو او ښه ژوند وکړو. دا هم د امریکې د کلتور یوه برخه ده. امریکایان کار کوي، ډېر سخت کار کوي، ډېر زیات کار کوي او ټول کار کوي. کله چې ټول وایم برعکس زموږ د هېواد یو نفر کار کوي په یوه کورنۍ کې،
9 یا 10 نفر ټول به دغه کورنۍ ډوډۍ خوري، هم د یو نفر د ټولو مصرف ورکړي. امریکې کې ټول کار کوي، میړه هم کار کوي، ښځه هم کار کوي، او بعضې مواردو کې هغه ماشومان چې له 18 نه کښته دی عمر 18 دی 14 15 دا هم لیدل کېږي چې کار وکړي. دوی کوشش کوي چې خپل ماشومان ته ور زده کړي چې څنګه په خپل پښو ودرېږي، مستقله سي، او کله چې 18 کلن سي څنګه خپل ژوند مستقله مخته یوسي، خپل موټر ولري، خپل کور ولري او خپل کار ولري. نو کار امریکې کې ډېر مهم دی. دوی په خپل کار باندې ډېر افتخار کوي، کوشش کوي چې سخت کار وکړي، پیسې پیدا کړي او پیسې مصرف کړي. امریکایان ډېر خوند ورکوي چې ډېرې پیسې پیدا کړي او ډېرې پیسې مصرف کړي. دوی کومک کوي له خلکو سره، او اکثر امریکایان له کلیساو سره کومک کوي، له خیریه مؤسسو سره کومک کوي، نور ټولنیزې مؤسسې دي له هغوی سره کومک کوي، مرسته ورسره کوي، پیسې ورکوي. بیا دا مؤسسې کوشش کوي هغه وګړي چې امکانات د ژوند کم دی، ښه ژوند نه لري، کور نه لري، ډوډۍ خواړه نه لري او کالي نه لري یا نور ستونزې لري، هغوی سره کومک وکړي او هغوی پر پښو ودري او د دوی مشکلات ور حل کړي. بله مهمه مسله دا ده چې د امریکایي ماشومان مخکې مو تاسو ته ویلي چې دوی نه غواړي چې پلار او مور باندې اتکا وکړي. معمولا دوی خپل ژوند غواړي خپله مخته یوسي. کله چې دا کلمه کاروم هدف مې دا د دوی اولادونه دي چې 18 نه سنې اخوا سي. د صحت مسله او د غاښو د ډاکټر مسله ډېره مهمه ده په امریکا کې. امریکې کې که چیرې زه تاسو ته وایم 3 شیان چې ډېر مهم په امریکې کې دي، په هغو کې اول شی د صحت مسله ده او د غاښو مسله ده. دلته ډېر پام غواړم چې واړوم او دا مسله ډېره مهمه ده زموږ ستاسې افغان ټولنې ته. په دې خاطر افغانان دلته نه وي راغلي. زموږ ستاسې هېواد کې صحي مسایل بل رقم وه، نو دلته صحت بل رقم دی، نو بنان شفاخانې بل رقم دي، ډاکټران بل رقم دي، او دلته مو پام. امریکې کلتور کې او قانون کې دا مسله څنګه ده؟ صحت او د غاښو ته توجه یا د غاښو ډاکټر دلته ډېر قیمت لري. ته باید زرهاوو ډالره مصرف کړې چې یو عادي مریضي دې تداوي کړي. امریکې کې باید هر څوک صحي بیمه ولري، دوی ورته صحي یا هیلت انشورنس وایي. دا ډېر مهم دی چې هغه ته متوجه اوسو چې هغه زرزه کې د کار کوو د هیلت انشورنس موږ سره اوسي. بعض ځایو کې د ډاکټر د غاښو ډاکټر هم ورسره ضمیمه یي زموږ له بیمې سره، بعض مواردو کې نه یي. ولې که څوک کار ونه کړي او بیمه نو ډېره سخته ده، بیمه ډېره قیمته ده او تاسو به ډېر پیسې مصرف کړئ. که چیرې بیمه ونه لرئ یو شفاخانې ته ولاړ شئ، یو عادي تبه که ولرئ تاسو نه په زرهاوو ډالر اخلي. او بل ستونزه دا ده چې تاسو په عام بازار کې یعنې په دواخانې نه نسئ تللی چې دوا واخلئ. باید ډاکټر یو عادي انټي بیوټیک هم تاسو ته ولیکي او تاسو لاړ شئ هغه واخلئ. نو صحت ته مو ډېر پام وکړئ او صحي مسایلو باندې بیا زه یو خاصه ویډیو جوړوم، څنګه تاسو شفاخانو ته ولاړ شئ، روغتونونو ته ولاړ شئ، څنګه ډاکټر سره وخت ونیسئ، ډاکټر ته زنګ ووهئ، که عاجل موضوع یې څنګه ولاړ شئ. ماشومان خصوصا ماشومان او ښځې ډاکټرو ته یوسئ. څنګه کولی شئ دا کار وکړئ؟ نیمه شپې که ضرورت وسي اړتیا ده پولیس راوغواړئ، پولیس ته زنګ ووهئ، اړتیا ده چې امبولانس. نو دا ډېره مهمه برخه ده صحي مسایل چې په هغه بیا تاسو سره زه مفصله خبرې کوم. بله مسله چې غواړم تاسو ته ووایم د خریداري مسله ده، یا بازار ته تلک د سودا اخیستل د کور ته. امریکایان په موټر کې ځي سودا اخلي او هر ورځ سودا پسې نه ځي. امریکایان د یوې هفتې حتی بعض مواردو کې 2 هفتو او حتی د یوې میاشتې سودا یو ځای اخلي، موټر کې اچي راوړي او کور کې یږدي. اکثر مواردو کې دوی ډوډۍ نه پخوي کور کې، ولې هغه مسایل چې دوی ورته ضرورت لري، هغه مواد، هغه شیان د هغوی د یوې میاشتې ځان ته جوړي. حتی غوښه د یوې میاشتې غوښه ځان ته اخلي. نو دا شی په امریکې کې ډېر مهم دی، عام دی. ما ویلې رستورانتونه په امریکې کې ډېر دي، بیا هم تکراروم چې ټول دوی بیرون ډوډۍ خوري. نو په دې خاطر رستورانتونه ډېر دي او هر رقم رستورانتونه تاسو پیدا کولی شئ. په امریکې کې 2 شیانو باندې دوی خبرې نه کوي، یو دین دی او یو دوم سیاست دی. نه په دین خبرې کوي نه په سیاست تا سره، مګر دا چې ته ملګری اوسې یا همکار اوسې. دا دوی ولې نه کوي؟ دوی نه غواړي چې یو چا سره ته نه پیژنې
په سیاست او دین خبرې وکړي، په دې خاطر نه غواړي خپل جانب مقابل چې ورسره خبرې کړي یا ځان خوابدی کړي. که چیرې هغه تا سره په بعض دیني مسایلو موافق نه وي، له تا نه خفه کېږي. که په سیاسي مسایلو موافق نه وي، تا نه خفه کېږي. امریکا ما ویلی دی ټولو مهاجرینو کور دی، دلته له هر مذهب نه، هر دین نه، له هر فرهنګ و کلتور نه خلک راغلي دي. نو کله چې ته یو څوک ګورې ورسره مخامخ کېږې، سړي مسې کوې، یو چیرې ورسره یو څو دقیقې خبرې کوې، ته نه پوهېږې چې هغه څه رقم سیاسي مفکوره لري، دین یې څه دی. نو که چیرې خپل دین په باره کې ورسره خبرې وکړې یا د هغه دین پر ضد خبرې وکړې، شاید له هغه تا نه خفه سي. نو بناً ښه ده چې په سیاست او دین دلته خبرې ونیسي. د امریکا یو کلتور دی. ولې بعضې مواردو کې د هغه ستا ملګری سي او همکار دې اوسي، همصنفي دې اوسي، په د مسایلو خبرې کولی سي. امریکایان تقریبا 90% ټول مذهبي دي، دیني کسان دي. او یو شي ته به تاسې متوجه سوي یاستئ، د امریکا په پیسو باندې کله چې وګورئ نوشته دي پاس دی په خدای باندې موږ باور لرو. یعنې دا ښیي چې دوی څومره دیني او مذهبي دي او دیني مسایلو ته ډېر پاملرنه کوي. حکومت یې پر دین باندې ولاړ نه دی، حکومت یې پر کوم خاص دین نه حمایت کوي او نه د کوم خاص دین پر ضد خبرې کوي. امریکې کې دیموکراسي ډېره مهمه ده. امریکا پر دیموکراسي ولاړ دی، یو دیموکراته ټولنه لري، یو دیموکرات هیواد دی. د بیان ازادي په امریکې کې ډېره عامه ده. په امریکې کې د تجمعاتو ازادي ناسته ده، یعنې ته کولی سې تظاهرات وکړې، سړک ته راووځې، د قانون په چوکاټ کې خپل غوښتنې مطرح کړې. د کالیو اغوستلو ازادي ډېره عامه ده په امریکې کې. امریکایان هر رقم کالي اغوندي. تاسې به متوجه سوي یاست یو خاص کالي نه لري لکه زموږ تاسې کمیس او پرتوګ. ولې عام امریکایان یا یو کوچنی شی پاس اغوندي لکه بلوز وارې او یا یو خنقاق او لاندې عمومي یو پتلون دی، یو پتلون. نو بنا یو خنقاق او پتلون نورمال یا یو بلوز نورمال دوی ګرځي. ولې ښځې به تاسې په ووینئ حتی په ګرمۍ کې ډېر چې د بدن اکثرا غړي معلومیږي نازک کالي اغوندي. دا د دوی کلتور یوه برخه ده چې ډېر لنډ کالي اغوندي. په ګرمۍ کې خو بیا تاسې به ووینئ چې ډېر خاص ښځې لنډ کالي اغوندي او دوی په همده باندې ویاړي. دا ورته یو ارزښت دی. نو دا ازادیانې دوی سته. د دین ازادي، د مذهب ازادي په امریکا کې ډېره ده. هر څوک د هر دین باندې دی خپل دیني مسایل کولی سي مخته یوسي. مثلا شکر دا دی چې موږ تاسې مسلمانان یو دلته کولی سي اسلام په ښه بڼه دلته تمثیل کو او اسلام عملي کو. پروژې کې مو د مسجد درلود، تراویح مو کولې. دا هغه مسله ده چې امریکایان ازادي راکړې، موږ خپل دین نه کولی سو دین دلته تطبیق کو او خپل لمونځ وکړو، روژې ونیسو او ټول هغه شیان چې په اسلام پورې اړوند دي. دلته ازادي ده او حتی احترام هم درته کېږي که چیرې ته په خپل مذهب ولاړ اوسې. دا شی په امریکې کې ډېر مهم دی. امریکایان اکثرا دریشي او نیکټایي نه تړي لکه زموږ هېواد کې چې په هر مناسبت دوی دریشي او نیکټایي اغوندي. د دوی کلتور دی چې یوازې محدوده کسان دریشي او نیکټایي اغوندي چې هغه استادان دي، پوهنتون دي، بعضې مواردو کې ډېر کم هغه سیاستمداران دي، دیپلوماتان دي او یا تجاران دي. نور ټول کسان عادي کالي اغوندي، غیر رسمي کالي. بله مهمه مسله په امریکې کې د واده مسله ده. امریکې کې ودونه په رضایت کېږي. که یو نجلۍ یو هلک غواړي چې سره واده وکړي، دوی باید سره توافق ولري او دواړه سره وغواړي او بل یا مینه وکړي یا ټولنیز توافق ولري چې دواړه غواړي چې سره واده وکړي. په جبر واده دلته ممکنه نه دی او د قانون خلاف دی. کله کله پلار او مور هم کولی سي د زوی او لور ته مشوره د یو ده ورکړي چې څوک چا سره واده وکړي. ولې دلته هم بیا رضایت د دوه نفرو منځ کې شرط دی چې دواړه باید راضي اوسي، هلک او نجلۍ. طلاق په امریکې کې منل سوی شی دی. همغسې چې ښځه هلک او نجلۍ واده سره کوي، هماسې سره طلاق هم اخلي او جلا کېږي. دا په قانون کې هم شته او په دې کلتور کې هم منل سوی ده. طلاق
حتی میړه یا ښځه د یو بل له رضایت نه پرته هم کولی سي طلاق واخلي او سره جلا سي. تعلیم او تحصیل په امریکا کې ډیر مهم دی. امریکایان دته ډیره توجه کوي، په همدې خاطر هم ټولنه رشد کړی دی. امریکایان خپل ټول ماشومان مکتب ته استي، هیڅ ماشوم باید په کور کې پاتې نشي، که نجلۍ او که هلک. د مکتب سن له 15 کلو نه تر 18 کلو دی او ټول مکتب ته ځي. هیڅوک په کور کې نه پاتېږي او مکتبونه په امریکا کې مفت دي، پیسې د خلکو نه اخلي. ولې برعکس بیا پوهنتون قیمته دی، نو باید په زرهاوو ډالر د میاشتې مصرف کړي تر هغو عالی تحصیلات ولري. نو په دې خاطر خلک کار کوي تر هغو وکولی سي عالی تحصیلات ولري. ولې تر 12مه پورې ټول درسونه مفت دي. بل مهم ټکی دا دی چې زموږ هیواد سره یو څه فرق کې د تعلیمي او تحصیلي سیستم، خصوصا تعلیمي سیستم. دلته تعلیمات ټول سره ګډ دي، یعنی مختلط تعلیمات. نجلۍ او هلک په یو صنف کې دواړه سره یو ځای درس وایي. زموږ هیواد کې مختلفو صنفونه ورته. نو دا هم یو کلتوري او حتی قانوني مسله ده چې دوی سره یو ځای درس وایي. دا شی موږ تاسو ته یو څه بعض افغانانو ته نه وایي چې صنف کې سره ګډ درس وایي، ولې دا شی د دوی قانون او د کلتور یوه برخه ده. بل شی چې ډیر مهم دی، تبعیض او تعصب په امریکا کې منع دی. نسي کولی د چا د جلد یا د رنګ یا د ویښتو تفاوت یا د غټوالي او کوچنیوالي تفاوت، یو سړی ډیر غټ یو کوچنی، یا د دین په کوم دین باندې، په کوم مذهب باندې، او یا نور تفاوتونو په خاطر یو چا سره تعصب وکړي. تعصب قطعا منع دی او دا جرم دی او په دې خلک زندان ته ځي او دې شي ته باید ډیر پام وساتو. نو بله مسله چې مهمه ده، امریکایان 3 نومونه لري اکثرا، اول نوم، دوم نوم، دریم نوم. زموږ ستاسو هیواد کې اکثرا یو نوم لرو، بیا دوم تخلص بعضې خلک لري، دریم نسته. امریکا کې 3 نومونه لري. د حقوق بشر مسله په امریکا کې ډیره مهمه ده، له ټولو زیاته ورته پام شوی دی. نسي کولی چې ماشومان ووهئ، د دې یو فرهنګ مسله هم ده، په قانون کې هم شته. ماشومان قطعا نسي وهئ، ښځه قطعا نسي وهئ، او که چیرې ماشوم ووهل سي او په مخ یا په ځان کې د وهلو نشانه وسي او صنف ته ولاړ سي، که ماشوم ووایي که ونه وایي، که شکایت وکړي که ونه کړي، دا مسله هلته استاد جدي نیسي، وړي هلته یو ځانګړی ځای دی، هغوی ته معرفي کړي، هغوی تحقیق وکړي، او مور و پلار دواړه په جنجال کې لویږي. دا ولې دواړه وایم؟ په دې خاطر وایم ولې که چیرې ونه مور ماشوم ووهل، ولې پلار مداخله ونه کړه؟ که چیرې پلار ماشوم ووهل، ولې مور مداخله ونه کړه؟ نو بناً د ماشوم وهل، د ښځې وهل او دوی سره بد برخورد کول دا منع دي. حقوق بشر ته امریکایان ډیر پام ساتي او هیله مو دا ده چې دته هم تاسې ډیر پام وساتئ او دا مسله ډیره مهمه ده. امریکایان په کله چې ځي سودا اخلي یا هوټل رستورانت ته ځي یا نورو ځایو کې، کله چې ګڼه ګوڼه وسي، ټول په لاین کې منظمه درېږي. دوی ته له ماشومتوب همدا ویل سوي دي چې په قطار کې ودرېږي، په لاین کې ودرېږي. نو کوشش ونه کوئ چې لاین نه ووځئ، ولاړ سئ، له ټولو مخته سئ، هغه شی لاسته راوړئ. اول خو دا ډېر بې نزاکتي ده، دوم هلته چې مخته ولاړ سئ، هغه سړی تا ته دا شی نه درکړي، درته بېرته ووایي ورشه په لاین کې ودرېږه. نو شاید له تا نه څو نفره نور هم مخته سوي واوسي. نو دا هغه مسله ده چې تاسې ورته پام وکئ. خارجیان سره دوی ډېر ښه برخورد کوي، احترام ورته کوي. ولې که چیرې بعض مواردو کې تاسې له ستونزو سره مخامخ سئ، څوک ور در باندې حمله وکړي یا ستاسې حقوق نقض کړي یا مشکوکه حالت ووینئ، نو هیله مو دا ده چې تاسې له هغه سره پولیس سره په تماس کې سئ، 911 ته زنګ ووهئ او کمک وغواړئ. که چیرې یو واقعه وینئ، یو جرم کیږي، یو واقعه کیږي، نو تاسې هم مکلف یاست چې راپور ورکړئ. امریکایان یو بل سره جنګ نه کوي، په هیڅ وخت کې په استثنا حالت شته دوی جنګ نه کوي. دوی اکثرا کوشش کوي مسله د خبرو له لارې حل کړي. حتی که چیرې 2 موټر سره ټکر وکړي، نو دوی جنګ نه کوي. د موټرو مسله مطرح شوه، امریکا کې باید ټول خلک ما ویلې موټر ولري، موټر وچلوي. ولې د موټر په خاطر د لیسانس اخیستل حتمي دي، تاسې باید لیسانس ولرئ. هیله مې ده بې لیسانسه موټر ونه چلوئ، هیڅ وخت جریمه کیږئ او بیا په ژوند کې
اجازه د موټر چلول امریکا کې درنکي. کله چې لیسانس دې واخیسته بیا موټر اخلي، موټر سره بیمه ضرور ده، بیمه هم په کار ده، بیمه باید واخلي. بل تفاوت لري زموږ له هیواد سره دا دی، دلته هر څوک باید په امریکا کې د کمربند ولري، چې په موټر کې کښیني کمربند باندې ځان وتړي باید. حتی ماشومان هم نسي کولی په غېږ کې وساتئ، په غېږ کې ونیسئ یا کړکۍ کښته کړئ، کړکۍ نه سر وباسي. ماشوم ته کوچني سیټونه جوړ شوي دي په هر سن کې اوسي، څنګ ته یې باید کښېنوي او ټینګ ماشوم وتړي. نو دا هم د امریکې د کلتور او د قانون یوه برخه ده چې تاسې باید پام ورته وکړئ. بله مهمه مسله دا ده که چیرې تاسې پولیسو ودرولئ په موټر کې وئ، نو کوشش ونه کړئ چې موټر نه کښته سئ، موټر کې پاتې سئ. هر کله چې پولیس درته رانږدې سه، تاسو ته هر رقم هدایت درکړه، هماسې د هدایت مطابق مخته ولاړ سئ. پولیس سره ډېر ښه برخورد وکړئ. پولیس کوشش کوي تاسو سره کومک وکړي او پولیس د قانون تطبیق کوونکي دي، قانون خلاف کار نه کوي. البته زما هدف د امریکې پولیس دی، نو پولیس سره همکار اوسئ تر هغو کولی شي تاسو سره همکار اوسي. پولیس ته غلط اطلاعات مه ورکوئ، کوشش وکړئ چې دقیقه اطلاعات ورکړئ او که اطلاعات مو نه درلود خاموشه پاتې شئ. پولیس هم حقوق لري، تاسې هم حقوق لري، دغه پر اساس باندې تاسې مخته ځئ. بانکداري په امریکا کې ډیره مهمه ده. پیسې امریکایان ټول په بانک کې اچي، هیڅوک په کور کې پیسې ځان سره نقدې نه ساتي. په مقابل کې بانک کارت ورکوي او هغه پیسې ټول په دې کارت کې دي. هر چیرې چې غواړې پیسې مصرف کې، یو شی واخلې، موټر اخلې، کور اخلې، سودا اخلې، حتی یو کوچنی شی هم که اخلې چې د $1 یا $2 په اندازه قیمت ولري، تاسې کولی شئ له خپل کارت نه استفاده وکړئ. نو دا شی په امریکا کې عام دی، کارت مو باید وسی. په امریکا کې کلاهبرداري یا تقلب، فریبکاري ډیره ده، عام هم ده او په ډېر لوړه سطحه ده. کوشش وکړئ چې د ځان په اړه بعض اطلاعات او معلومات لرئ، له خلکو سره بېګانه‌و سره مه شریکوئ، هېڅ چا سره مه شریکوئ، مګر دا چې تاسو نه قانوني رسمي دفتر غوښتنه وکړي او هغه تاسې پوهېږئ چې کوم دفتر دی. په ده بیا ډېرې خبرې کوو، دا شی ډېر مهم دی. خپل سوشل سیکیورټي کارت نمبر له هېڅ چا سره مه شریکوئ. د خپل د کار د اجازې کارت نمبر له چا سره مه شریکوئ. د خپل د موټر د چلولو د کارت چې لیسانس ورته وایي، له هغه نمبر له چا سره مه شریکوئ. یا نور اړین معلومات، د بانک د اکاونټ نمبر دی، هېڅ چا سره دا شیان مه شریکوئ. که مو شریک کړه چا سره، ستاسې مسؤلیت په خطر کې دی او ستاسې امکان لري ستاسې پیسې له تاسې غلا کړي او نور صدمه در ورسي. نو دې شي ته ډېر پام په امریکا کې وساتئ. دا شی د امریکایانو لپاره ډېر اړین او مهم دی. ټکس مسله بله مهمه مسله ده چې مالیه ده. ټکس یعنی مالیه. هر څوک چې په امریکا کې کار کوي باید مالیه ورکړي. یو مقدار ورته معلوم دی چې هغه فیصدي مالیه باید تاسې ورکړئ. نو کله کله تاسې نه پوهېږئ چې مالیه مو ډېره ورکړئ که کمه ورکړئ. د کال په پای کې تاسې خپل ټول عاید سنجوئ، بیا ګورئ چې تاسې مالیه کمه ورکړې د عاید پر اساس که ډېره. که مو ډېره ورکړې بېرته له حکومته غوښتی سئ، که مو کمه ورکړې بیا کیدای سي خپله مالیه وګورئ څو مقدار پاتې دی، هغه مالیه ورکړئ. مالیه په امریکا کې ډېره مهمه ده. که مالیه ورنه کړئ تاسې په جنجال کې لویږئ او حتما تاسې پیدا کیږي او له تاسې نه مالیه اخلي. آخره مسله چې زه غواړم په دې مقدمې کې تاسو ته وړاندې کړم دا ده چې د همسایه حق. په اسلام کې هم همسایه حقوقو ته ډېره توجه شوې ده. زموږ تاسې په کلتور کې هم ده. امریکا کې هم د دوی د کلتور یوه برخه ده او قانون هم همدا ویلي چې همسایه ته باید ډېر احترام وکړي. د همسایه باید احترام وساتئ، همسایه ته مشکل ایجاد نه کړي او که چیرې دلته له همسایه سره بد برخورد وکړي، شاید تا ته کور در نه کړي پکې راڅوک او ته شاید د سړک په سر باندې پاتې سې. نو د همسایه احترام دلته در باندې ډېر ضروري دی. همداسې چې ستا احترام پر هغه ضرور دی او لازمه دی د هغه احترام پر تا ضرور دی. نو ډېر باید پوه سې چې همسایه سره څنګه برخورد وکړې. که چیرې په یو بلاک کې ژوند کې نو باید ډېر متوجه اوسې ماشومان د ډېر لوبې او شوخي ونه کړي، تر هغو لاندې ستا هغه همسایګان چې ژوند کوي هغه خوب ته پرېنږدي. تاسې دلته امریکا کې نه پوهېږئ چې خلک د ورځې خوب کوي که د شپې. په دې خاطر بعضې خلک د شپې کار کوي، د ورځې خوب کوي، بعضې خلک د ورځې کار کوي، د شپې خوب کوي. نو دلته باید په کور کې
آرامتیا واوسي او ټول خلک آرامه په کور کې واوسي. کور د لوبو او ساتیري ځای نه دی. امریکایان خپل ماشومان لوبو ته کله چې لوبې وغواړي وکړي دوی وړي پارکو ته هلته لوبې وکړي. ستا او د همسایه کور منځ کې شاید دیوال نه اوسي، یو کوچنی پرده اوسي او کوچنی هغه اوسي ځای اوسي چې تاسې سره جدا کړي اوسئ. کله کله کیدای سي ماشوم د لوبه کې په حویلۍ کې دغه توپ د همسایه کور ته لویږي. ماشوم کولی سي خیز ووایي نه دا کار باید ونه کړي، تر هغو چې همسایه نه اجازه وانه خلئ، دروازه یې ور ونه ټکئ چې توپ هلته پروت دی زه یې اخیستی سم، دا کار باید ونه کړي. هلته کامرې دي او تاسو نه شکایت کیږي او تاسو په جنجال کې لویږئ. کله د همسایه په کور کې مخ بایسکل یا بل شی پروت وي، ستا ماشوم باید ورنیسي هغه را وانه خلي. نو همسایه سره ډېر توجه وکئ، که چیرې په کور کې وئ که په بلاک کې وئ. د همسایه مسله ډیره مهم ده، تاسو ستونزو سره مخامخ کیږئ. په ده باندې بیا زه نور جزئیات درکوم. نو ګرانو محترمو هیوادوالو، دا ویډیو مې همدلته زه غواړم پای ته ورسوم. هیله مو دا ده چې دا په دقت سره په غور سره واورئ، ویې ګورئ او شی ځینې زده کړئ. بیا هم زه وایم یو چې ستاسې د ده نه زیات په مسایلو پوهیږئ، په د کلتوري مسایلو پوهیږئ. ولې هغه کسان چې نه پوهیږي هیله د هغه سره کومک وکړئ. هغه کسان چې نوي امریکې ته راستانه سوي دي، د امریکې کلتور ورته نوی دی، هیله مې دا ده چې دا کلتور د دې ویډیوګانو له طریقه زده کړي او وکولی سي په کار کې، په مکتب کې، په پوهنتون کې او په هغه ځای کې چې ژوند کې آرامه ژوند وکړي، ښه همسایه واوسي او ښه همکار واوسي، ښه متعلم زده کوونکی یا ښوونکی واوسي. تر هغو وکولی سو موږ د افغانستان ښه نمایندګي وکړو او د خپل فرهنګ او د دین ښه استازیتوب وکړو او دوی ته ښکاره کړو چې موږ د دوی ښه همکاران، ښه همسایګان یو او مشکل نه جوړوو، موږ د سولې او د امن خلک یو. نو تاسو ته ښه وخت غواړم تر بلې ویډیو چې په نورو مسایلو ده. ښه وخت، سوکاله اوسئ، آرامه واوسئ، اباده اوسئ.